بركي دائما سخت احتجاج کړی دی په سټیج باندې عمران خان د پاکستان تحریک انصاف چیرمن دغه والدین را غوښتل والدین خپل احتجاج ریکارډ کړ د صفا پلټنو یو والده غوښتنه کړې ده او ویلي دي چې نن نه به د ای پی ایس شهیدانو والدین چې کوم دي هغوی به باقاعده احتجاجي تحریک شروع کوي تر هغې تر کومې پورې چې صفا انکوائری کمیشن یا مقدمه نوي درج کړل شوې وینا یې وه چې تر دې دمه د ای پی ایس د ماشومانو والدینو په غوښتنه باندې یو ایف آئی آر هم نه درج کړی شوی تحریک انصاف چیئرمین عمران خان دی وخت کې په ډایس باندې موجود دی